بیا بیا لیکي ورانوي چې دا ولې شرار بیا بیا لیکي ورانوي چې دا ولې شرار ښکلي ستا خوږه نامه په زړونو لوبې کوي. ساجد خټک ته خواست کوم چې روشي خپل کلام تاسو سره شریک کړي. ساجد خټک. ټول اول خو د وده زلمی ته د وده مبارکي ورکوم. هغې نه بعد کوم ناس ملګري چې دي دوی ډېره زیاته شکریا ده کوم چې موږ برداشت کوي. د مشرانو هم ډېره زیاته شکریا ده کوم چې دوی په مخ کې خپل شعرونه موږ وایو. صدر صاحب په اجازت سره به یو څو شعرونه ووایم. غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي. پما تیریږي غلی زور ته سلام کوما پما تیریږي غلی زور ته سلام کوما د یو سړي خو دلته زه ډېر احترام کوما او د زهرو ډک ژوندون مې تېر کړو ناخبره یاره د زهرو ډک ژوندون مې تېر کړو ناخبره یاره تمه لتا مې نشته خپل زړه کې ناکام کوما حسن پرسته یاره عیب دې چاته نه ښایمه حسن پرست یار عیب دی چاته نه ښایمه حسن پرست صفتونه دې مدام کومه. ډېره مننه. حسن پرست یار عیب دی چاته نه ښایمه حسن پرست صفتونه دې مدام کومه او نه پوره کېږي د زړګي د پاسه بوج سپکوم نه پوره کېږي د زړګي د پاسه بوج سپکوم د بعضې ارمانونو قتل عام کومه. د غزل مطلع عرض ده. خبرې ټولې وشوې څه انصاف دې پکې وکړو خبرې ټولې وشوې څه انصاف دې پکې وکړو شکمنه څه دلیل کې اختلاف دې پکې وکړو او پخپو به در پرېوځي دا لیکلي زما واخله پخپو به در پرېوځي دا لیکلي زما واخله که خپلو ګناهونو اعتراف دې پکې وکړو هغه په زړګي سختو د جړا ضرورت نه و هغه په زړګي سختو د جړا ضرورت نه و تا دومره اوښکې توی کې چې اسراف دې پکې وکړو. ډېره مننه ډېره شکریا. هغه په زړګي سختو د جړا ضرورت نه و تا دومره اوښکې توی کې چې اسراف دې پکې وکړو او په خپلو ګناهونو به پښیمانه شې قسم دی په خپلو ګناهونو به پښیمانه شې قسم دی کلاړه لکابې ته او طواف دې پکې وکړو. ډېره مننه ډېره شکریا. قریشي صاحب په دې زرخیزه خاوره دې د ګلو کر ونه کړو په دې زرخیزه خاوره دې د ګلو کر ونه کړو ظالمه د بارودو انکشاف دې پکې وکړو. ډېره مننه ډېره شکریا. په دې زرخیزه خاوره دې د ګلو کر ونه کړو ظالمه د بارودو انکشاف دې پکې وکړو. ثابته شو چې بیا دلته راغلي خاپیري دي ثابته شو چې بیا دلته راغلي خاپیري دي چې ذکر او صفت د کوئی کاف دې پکې وکړو او رجوا کا اخترو ورته یو دوکې حیران وو رجوا کا اخترو ورته یو دوکې حیران وي ساجد تر سحر اعتکاف دې پکې وکړو. ډېره مننه ډېره شکریا.